اصغر بادشاہ دا ٹورنامنٹ تے سترہ ٹورنامنٹ پدی کی سو ٹیمان شرکت کری صاحب تفصیل بیان کم مر یو کمیٹی لرو ضلع کلابلا اور پر ضلع پشین مشتمل ادا پدی کی تقریباً وہ آتا ہے ٹمان مر سرپ علاقائی سپورٹس کمیٹی عوامی گروپ کی رجسٹریشن لری مر دا ٹورنامنٹوں دا پاختر کی درے ٹورنامنٹ مر آرگنائز کرے ہو دا علاقائی سپورٹس کمیٹی عوامی گروپ چونکہ زد علاقائی سپورٹس کمیٹی عوامی گروپ چیئرمین داغا پیسیت مر درے ٹورنامنٹ یہ شو چیو دا وقت پہ پریلیزی کی تاسول دی چیو شا درون فائنل تیر سو داغا درانہ ملمانہ صوبائی وزیر ریوینیو انجینئرزمرک خان اسکزئی صاحب داغا سر ورسرا دا پریلیزی کام مشر ملک پوری دامت خان صاحب داغا سر ورسرا دا عوامی نیشنل پارٹی جنرل سیکرٹری داؤد خان ایڈوکیٹ صاحب داغا سر ورسرا چودھری عبدالکریم صاحب چزمر دا کمیٹی سابق کنوینر و اومر ٹول دا کمیٹی ممبران مر پختر کی درے ٹورنامنٹ یہ شو چاہ یو ٹورنامنٹ دا پریلیزی پروگرام دا وقت اختتام پذیر سو یو ٹورنامنٹ دا وقت ہم دا فائنل پر مرحلہ کی دی ورمزئی پر گراؤنڈ او یو پتیسل گلستان کی دا گلستان پر گراؤنڈ آغم فائنلانے پاتے دی نو انشاءاللہ زمر علاقہ چونکہ تاسو تا معلوم ہو دا خاص طور ضلع کلب دا چدلتا دیر دا امن دامان دیر مسئلہ دا زیو خیلی تربرگلوی نو چونکہ مر خپل دا کمیٹی عوامی گروپ دا زوانانو دا پارا دا خپل دا معاشرے دا پارا سپورٹس دا فروغ ورکڑی دی چپا اختر کی پکثر تعداد سره چې تاسو ته معلومه ده چې پښتانه چټي تقریبا 15 شپې وي چې د کراچی پښتانه د کوټي پښتانه د خیبر پښتونخوا پښتانه ټول راځي خپل کوروته ټول که څه ډاکټران وي که انجینران وي که د ریډیو والا وي که د بسانو والا وي هغه راشي زموږ دا کوشش وي چې موږ پښتانه کې دا میله جوړ کړو چې دا خلک دا 15 شپې په کور تیر کړي او په خوشحالۍ تیر کړي او یو بل د دې سپورټ اصل مقصد یو بل تګ راتګ دی چې موږ یو بل سره وپیژنو چې په پرالیزی کې دا ټورنمنت نه نن د زلک کلب لا او د پښین ټول انسانان ټول ځوانان دا پرالیزی پر ګرون راغلی وو نو دا تر تګ راتګ د شناخ د خپلوي یو ذریعہ ده نو موږ علاقه سپورټس کمیټي او امی ګروپ واړو چې موږ سپورټس عام کو فوټبال عام کو کرکټ عام کو د پښتنو چې یو غیر کبډی ورته وای غیر عام کو او یاند عام کو چې خلک د بل سره وویني د مشارت سره وګرځي تصریف د خیالی سرا وګرځي د کلاشنکو کلچر سرا وګرځي چونکه زه د لاکاوی ګروپ کمیټي چیرمین یم زموږ د کمیټي د چیرمین په څیر د خبره کوم زه د زمر خان صاحب ډیر کول ور ودانی وایم دا نن چې کم په کثیر تعداد سره خلکو ته په ضرورت تعداد شرکت کړی وو دا به ان شاء الله نور لاس غزي صاحب دا به د خپل ګرون ته توي چې د خلک امن غواړي هغه دا خبر موږ مخ ته کښې شوله چې د کم تاسو ته معلومه ده چې په علاقه کښې شلاکړم ځکه ډېره غټه معنا لري هغه به زموږ د علاقې مشران که د پریلیزي وي که د مجک وي کوم چې دا مځکې دلته موږ ته رانږدې دي نو موږ به یو ناسته پر کوو چې هغه ته موږ یو ریکوست وکړو چې موږ ته یو شل کړم ځکه راکړي هغه به صرف د پریلیزۍ یا د عوامي ګروپ کمیټۍ کمپلیکس نه وي هغه به د ګرد پښتنو او د ګرد ضلع د ګرد علاقې کمپلیکس به وي نو دا یو غټه ناسته غواړي چې دا خلک یو شل کړم ځکه موږ ته راکړي په دې عقله ته د موجوده ګورنمنټ ستاینه نه کوي چې هغه ته د شل کړه باندې یو سپورټ کمپلیکس زه نو ما درته وویل زه د زمرک خان صاحب خاص طور چې هغه د دې زموږ د پی بی ٹو یو نمائندہ ہم دئی عوامی نیشنل پارٹی داغا چمر سو تعارف کو آگا کم دئی دا کہ وہ ہم سو داغا پتاون کیجی دا ٹورنامنٹوں داغا پتاون کیجی ان شاء اللہ تعالیٰ سے دس مستر مرگری بھی دے کہ وزیر اعلیٰ نہ دی تو وزیر اعلیٰ کم ہم نہ دی دا پتا ابل صوبائی اسمبلی کے اداسی مقام دا پرتانہ جوڑ کڑی دی چاہ یو حیثیت لري یو مقام لري ان شاء الله چې انجینئر صاحب زموږ ملګري وکړي موږ د ګورمنټ آف بلوچستان وزیر اعلی صاحب د ټولو کور ودانۍ وایو چې دا کار پرس موږ ډېر خوشحاله نه غواړي زموږ یو ډېر ښه ښایسته پروګرامونه نور هم مخته شته که ته دلې وې هغه ته به موږ ته بوزو ان شاء الله زه د زمرک خان صاحب د مرک خان صاحب د ټولې کمیټۍ او ستا د خاص طور د کراچی سره راغلی وې پرون زه ستا ډېر کور ودانۍ وایم او د ټولو عزیزانو ډېره مهرباني په دې باره کښې چې دا کوم ځوانان دي یا ګورمنټ دی یا د علاقایي مشران دي هغو ته څه پیغام ورکول غواړي زه هغه ته دا پیغام ورکوم ما د پریالیزۍ پر ګوند و خپلو خانانو مشرانو ته چې هم دا کور سره تعلق دی ملک پیر احمد خان صاحب ته انجینئر زمرک خان صاحب ته داود خان ایډوکیټ صاحب ته ملک واب صاحب ته
محمد اکبر ایوبی صاحب ته جبر محمد لالا ته حجی لولا لالا ته او د مشرانو ته موږ دغه پیغام ورکوو چې زموږ سرپرستی وکړي زموږ ملګری وکړي زموږ قوم پرالیزی قوم د هر وخت د بدۍ څخه خلاص دی پر مخ روان دی ما په ګلستان کې هم ټورنمنټونه کړي دي حجی شکر خان قبیسی صاحب ته موږ دغه پیغام ورکړی دی ما په ادرامانځی کې حجی نواز کاکر صاحب روزالدین صاحب ته هم دغه پیغام ورکړی دی ما په بسیزی کې حجی عبدالباقی صاحب ته هم دغه پیغام ورکړی دی ما په کله کې ملک عثمان ته هم دغه پیغام ورکړی دی یعنی زموږ دغه د مسیزی مشر ملک اکشا زوی آغا شاہ جان ملک تم مجھ داغا پیغام اور کڑی دی چھ مجھ پامن کی امن خواڑو خوشحالی خواڑو اور مجھ دی دیر کور ودان نہیں وائی چھ ہمیشہ مجھ ٹورنامنٹوں نہیں خاص طور حاجی جبار خان کاکڑ صاحب دا ٹول مجھ رائبزی مجھ دا گرونڈون دیس مجھ میں مان خصوصیانی وہ مجھ تا دا چیمان تا خراباتون کی او اعلانات کی پزرو او انعامات ہو رکھی زن و داغا پیغام اور کم داغا مشران تا چھ دیس تر پر استیزمش تر عمل کری انشاءاللہ از مجھ با دیر پر آمان ماش رئی دیر خوشحال ماش رئی بھی دیر پر آمان بھی پشتانہ بخبل بازی کی خبل لوبی بکی خبل سیاست بکی خبل تعلیم بکی چھ تعلیم بغیر اس امکان تو دیو بارا کسی دا حکومت طرف سا تاون پیشکش مرد حکومت سا تاون ندی سوی یو سپورٹ کمپلیس دا پارا مرد خاص طور دا ریوینیو منسٹر دا عوامی نیشنل پارٹی انجینئرزمرک خان صاحب ډېر کور ودانۍ وایو چې هغه څوک اڅکزی پرالیزی دی هغه صرف پرالیزی ګرونډ له نه هغه د اورمزی ګرونډ له هغه لورلایی له هغه ژوب له هغه مستونګ له هغه نوشکي له هغه کوټ له هر پروګرام ورغلی دی زه د عوامی ګروپ له طرفه د خاص طور د زمرک خان صاحب ډېر کور ودانۍ وایم د روزالدین صاحب کور ودانۍ وایم د ملک پر خان صاحب کور ودانۍ وایم د خود خان ډوکیټ صاحب کور ودانۍ وایم د حاجي شکر خان کور ودانۍ وایم د ملک شاه جان کور ودانۍ وایم د ملک عثمان کاکړ ملک عثمان اتکزی صاحب کور ودانۍ وایم د حاجی جبار خان کاکړ کور ودانۍ وایم زه د حاجی انپ زمر د کراچی چې یو ډېر مشر د عوامی نیشنل پارټۍ هغه دلې راشي زموږ سره میلمه وي زه دا ټول کور ودانۍ وایم خاص طور د حکومت د وزیرعلی صاحب د طرفه یا کوم چې منسټر ریلیټډ دی د سپورټس هغه د طرفه زموږ سره دی خاص تاون نه دی سوی خو موږ زمر خان صاحب سره خبره کړې ده انشاءالله د عوامی کمیټې په ذریعه به دا شل اکړه باندې چې کوم د سپورټس کمپلیکس اعلان وو منسټر صاحب وکړي